السلام علیکم ډیر محترم ملګرو او د دې ځای د سوات نک کوم ملګری دی یاد هر ځای نه چې راغلی دی کوم میلمان دی کوم قربان دی ټولو ته سراج استاد ته دا غي ټولی فیملی ته دا غي د کتابونو د مخکتنې په دغه دستوره کې به د مشاعره کې دا ډیر د خوشاله محفل دی خو زمانه نه وبله نوې تجربه وشو چې لکه چرته فاتحه ای کنه او په دې فاتحه کې خلق راشی دعا د پاره نو دا مولانا صاحب پکې صحیحږي چې را زه د خپل دعا زرو کومه چې نه کړی مولانا صاحب تقریر شروع کو نو بیا به دا تقریر ډیرو غدي نو دا په دې مشاعره کې زما تجربه شو چې دا مقالې نه دا خلک داسې تختی او داسې تیریږي چې لکه دا وته غو دعا ښکاری په هر حال دا شاعرانو په محفل کې خو دې خبرو ته او دې دغه ځان ټینګوي ناست پې او په ځان کې به بردباری پیدا کوي ځکه چې دغه مقالو نه ډېری خبرې زده کیږي دا څنګه چې تاسو دا کم شعرونه اورئ نو د دې شعرونو بنیاد دغه مقالې چې دغه مقالې تاسو اورئ تاسو په ذهن کلو شي بیا په شعر باندې هم ښه پوهیږي سو د ژوندو سازونو اهتمام خو نشته خو بار خپل یو ولسی چاربی ته دا یو سو ټپی دی هغه به سره په دغه ساوند سیستم باندې شریک کوم ما ته به صرف یو مایک راکړئ.